د مرته لیزون قدر مند لیدونکو سلامونه او نیک هلی می قبول کړی یو زل بیا ز عبد الحدیث حافظ تاسو په چوپړ کې حاضر شوم د خبرونه دا بس پټنګ ټکور باندې شروع شو دیره خو یو یادونه به درته وکړم چې دا ځل ما سره ډېر تکړه تکړه سندرغاړي راغلي څومره دیره چې په نشرېدو روان ده ماشاءالله مغه سندرغاړي نوي نوي راوځي او خوږه خبره بل ده د دوستانو چې څوک چې دغه دیره خبرونه د دنیا په هر کونج کې ګوري مسافر ویني کوشش کوي چې دیرې ته ځان راورسي دا ځل ما سره سعودي نه خلک هم راغلي خاص دیرې لپاره او شاته زما ناستي ستړي مشي تاسو ټول یو ځل او هغه نه بعد راځو خپل درانه میلمانه ته معرفي کوم چې څوک دی او د کوم ځای نه راغلي دي او ډېرې درنې کورنۍ څخه دي چې همیشه هغه کورنۍ موسیقي لپاره خدمت کړی دی او نن ما سره په خپرونه کې پاسون منور دی عدنان صافی دی او همداسې د کندهار د سیمې څخه حیات الله نیکیار دی را سره ټول ستړي مشي په خیر راغلی پاسون صاحب تاسو هم قربان د ار سره مخې د المر ټلویزیون مشرتابت او کارکونکو ته بیا د ټلویزیون په پرده باندې چې افغانان رونه ګوري او کاغه مسافری او که په وطن کې نو ټولو ته خاص سلام تا ته سلام او زمنګ د شاته ګلالي ځوانانو ته نو د ټولو ته یو ځانګړی سلام کوم عدنان تاسو هم ستړي مشي خبرونه ته صافی صاحب ته ستړي مشي او زه خپلوار سره د المر ټلویزیون د لارې او د دیری خبرونې د لارې ټولو افغانانو وروڼو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم او دا کوم اډین چې موږ ته دلته ناستې دی ته هم سلامونه احترامات ونې وار راغی وروره ستړی مسې زمونږ دیرې ته دې بنډار ته په خیر راغلی وروره الله دې ایمان قبول که صفای صاحب خدای پاک دې ونازوه الله دې کامیاب کړي چې موږ را دعوت کړي یو ته خپل جوړې شکر دے رو رسنگ ہے ساتھ دے تیر دے شکر دے خدا دیرا گورے کنا گورے ولا بس گورے میں خسات دے تیر دے وہ بس سے دے روڑی دینن دے رہتا کنا لخ وہ بس نو بالا خون مش خون خاص غزلی ورتا واج تس سج ورتا واس نو من گورتا سندری وے سندری واس منا خو انشاءاللہ رس رستا تو ولی خفا ہے یا نیاما خسر دے کور نہ خفر اغلے یا یا دا هغه څه سمنيخ کینا نو مننه کوم قندار څخه راغله او ستړی ستومانه ده ملامتو مې نه خو یو خبره بوله دوستانو دې یاد مونوزی عدنان صافی سره یو بل جوړی مار هم راغله ده هغه به هم عدنان صافی درته معرفي کی زمنګ دی واد ډیر خستا خوږجه او تکړه سندرغاړي سید الله افغان صاحب هم سره شتون لري او راغله ده اوس به تاسو ته دا ځان معرفي کی او خپل سلام او احترامات به تاسو ته وړاندې کی ډیره مننه د المر تلویزیون ټولو کارکونکو نه او مشرتابه نه او خصوصا صافی صاحب نه چې دغه ډیرې بیا را ژوندی کړه او زه په خپل وار سره ټولو مینوالو ته ټولو کتونکو ته سلامونه ګډې ګډې سلامونه مننه کوم دوستانو تاسو څخه چې موږ سره وصل شوي او ناسه سي ډیره خبرونه ګوري راځي چې دغه ډیره د ځل په ټنګ ټکور سره شروع کو تاسو خو څنګه ده خوشاله استي زه یو خېچا کی وینو زو دی پاسون منور څخه ولا سندره ورو پاسون جان آمده اوسې ګره آمده یم ټولګه ونډیان دی شو تنگ د بنگلو نیمش په وخړې پښړنګ د بنگلو ټولګه ونډیان دی شو تنگ د بنگلو نیمش په وخړې پښړنګ د بنگلو ټولګه ونډیان دی شو تنگ د بنگلو نیمش په وخړې پښړنګ د بنگلو نیمش په وخړې پښړنګ د بنگلو
بس موږ ته هم خوند راکو د سرکار خستړ استومانه پټېونه راغله ولا بس پټې نه نیم راغله خخته می اچولې بختیا غریبی کو کنه بس غریبی کو خو چشپشند سره ټولی راټولی کو ډیرې ته ټول راټولی کیو کنه ټول مزدوری او غریبی کو چې بس شپکیږي دغه سره ډیره جوړو بلې دونکو لپاره بس لیدونکو ته هم خوند لې موږ به ته هم خوند وایو کنه تاسو ته خوند واغشته رختیا دی خو چې کی وای تاسو بالکل زپوشما قربان تاس حیات خانه څنګه د داسې د مشقي خواته راغلی او د مشقي ځوانانو سره ځان یو ځای کو نن زما ډیره ته راغلی او ډیره کې ناسستې موسیقي څنګه دا او د غږ څنګه او اواز څنګه خوند درکې ولا اواز اواز دې د دوارو اوازونه دې مننه قربان مننه سلام او خدای دې ژوند لري ډیر شایسته وازونه دي حیات خان کراته وای چې په کندهار کې څنګه بندارونه کیږي دې په اړه کې لګراته معلومات راکې په کندهار کې خو نو موسیقي خو هغه دې تر ما خو تاسو ته معلومات چې څنګه سره کوم موسیقي کیږي په کندهار کې نو هغه بینجو درې سره کنه خلک راځي موسیقي هغه خو سید هغه خو بل شی دی مګر اصلي موسیقي خو په کندهار کې شش غزلی ویل کې شش یان ویل کې جلته عدنان صاحب هم راغلی دی څخواګه غونډه سبا راوړی ډیرې ته ادنان جان اول خدا راته وې څه دلته وې د غلو راغښته د پټو ته تلې دسې ریبل میربل د کډ کنه صافي صاحب من کلیوالي خلکې پټو کې ما واخم ریبلې دي د غنم له وخت کې غنم لوکړې دي ریبلې مې دي د جوار وخت کې جوار ریبلې دي نو ولې موږ چې زکه چې کلیوالي کنه دوستانو دغه دې منور خاندان نه ده شازوان رضوان نو دا د کورنۍ ندی خو ماشاءالله ډیر پزړه پورې خلګم دی تکړه سندرغاړم دی زو عدنان صافی نه به یو څو ورو وختم نه ځای کوم او د عدنان صافی په خو غږ باندې به یو خسته غونډه سندر ورسنګ تاسو خو خل دوستانو چاته چې خوان ورکړي خو چې کی مو ویله خیر چې دم تشویق شي یمانه دی وړی د سلګه پوان دانګی جنې وغنم رانګی جنې
وساني دي نشتا پوان لايش خوش دنگي جلي خنم داني جلي يا ساني دي نشتا پوان لايش خوش دنگي جلي خنم داني جلي خنم داني دول کابل خيستا دي دس لسر ميكو نڑ جان دي ڈم در کڑے لا پخوالا چی لوانگی جلی خنم دانگی جلی تماکو پز لونگ د سر راوړو پوری دیری ته دیدن راوړو دغه دیری ته دیدن راوړه لالا ماشاءالله ماشاءالله خوله خوله په ویاړې خې چک چک وکړي ځوانانو دوستانو ځوانانو د سیناستي او زو یو لند شانته د میتا او د مینا باد به تمنګ سر راو ګرځي ټنګ ټکو روان دي لونگی میرا ناور کی گپ ماگرا بدانی مشپتا
سره کړي زده کړم خپل تر آیت الله استاد سره کړي چې هغه سندرغاړو ها ها او نظر محمد زرو زما استاد دی ها ها ډیر ښه پاسون سه قربان تا ته مو یو کوي نه وای ما څنګه استاد موسیقي نه څه سره ډیر شوه ا ادي جان صاحب زمون دغه موسیقي تا ته خو پته ده چې پلار جان می بابا جان می دی الله وبخي ترونه می نو دا ټول من سندرغاړي نو ما سره مې پلار جان هم کوشش کوي تر مې را سره کوشش کوي اتنان صاحب هم را سره کوشش کوي په خوا کې زما مشر ور پیغام جان هغه هم را سره کوشش کوي خا خا څوک د سره ډیر مینه لري په کورنۍ کې داسې ډیر د تشویقې درته وایي چې مثال تا کې څه هنر شته او کوشش وکړه چې مخکې لاړ شي ما ټول تشویق کوي ها او اتنان غونډه خو به څوک نه وایي کور کې نه اتنان ما ډیر زیات تشویق کوي خادر سلام زیات کومه کوي ډیر کومه کوي را سره حیات الله صاحب bale اې دې ځوان سندره دی واورې ده به خې مې واورې څنګه غزل ویل شو وا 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 والله ډیر غزل خو نو صاف یې صاحب سرو کېو نه دلته ته نه پويږي تلا وړو کې ده کنه قندار کې قندار او هلمند سیمه کې هر سندل ته غو غزل وای bale او زمنګ استاد په سیمه کې سندره ورته وای مینه خو په ډیره کې نن ډیره زیاته ده خصوصا ډیره مینه په چا کې ده ترته وایم هغه ځوانانو کې چې ډیر لری لری ځوان راغلي سعودي څخه هم راغلي دغه سنور مرګري د ډیر لری لری جلال آباد څخه قندار څخه یو ځل بیا د څخه ډیره زیاته مننه کوم دغه وړه ماشومم تاسو راوستي شپه دا نه وخت هم د خو خیر خوب خونه درځي خزه په ویاړه کې چا کې وای دا خو دوستانو زو د پاسون منور ته او لخر حیات الله خان خو موږ سره ناست یغه نو بیا دوه پر له پسې سندري اورم پسون جانا قربان یو ځل بیا مخو نه زو پخپل خو غاګ باندې څنګه په دوړو سترګو صحیح ده په دوړو سترګو دوستانو چکه ومزش په وکاو درنجو خال دی ورانیږي وړو کې جنې میدان میدان باران وريږي مزش په وکاو درنجو خال دی ورانیږي وړو کې جنې میدان میدان باران وريږي و وړو کې جنې میدان میدان باران شای سارا او د خپل د پارا چا پیر اوریز د ګور ګورا
دغرا لمنا کی شی بدا او توبه توبه دا چلاړه نشی په دی حال کې مړشی مصرې به د نظیر مومن غږېږي وړکې جلې میده میده باران وریږي مزه شپه به کو د رنجو خاندې ورانېږي وړکې جلې میده میده باران وریږي وړکې جلې میده میده باران وریږي وړکې جلې میده میده باران وریږي وا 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 ډیر خوندو کو یاره ډیر زیات ډیر زیات څنګه خو سندره ډیر خولي رختیا ما ته ګوري کته ته ګوري اجي صاحب ته ګورم چې د سودین راغله زمنګ ډیره ته ډیره خسته کړي خا خا یو خبره ده پسون جانه قربان چا غم ده ماشاءالله دا چې کړه نو لاو چې کای کنه هو د خسته پند ورته برابر کړي بار سره شریک ده رختیا بار وړل شي ولې نه رختیا د غره خلک یو مې د کلی ساده خلک زمون مینې پښتنې دي واه زمون جون ټول هم د لو او قنم سره او ډیر سره تیر شو او انده کې نوې نسل تم وایو چې تعلیم مو کوي خود د ډیرو سره ځان آشنا کوي د وجرو سره ځان آشنا کوي یو خبره ده مونږ ته څه دوستانو کې اشتباه م کیږي فکر کوم اشتباه هم نوي دغه ډیره شروع د مشقې د سیمې نشوي حیات الله خانه دا ډېرې بندارونه فکر کوم کاندې را مونږ ورته وې دا ټولې د لوځه د غسې کنه ډېره دا د مشقي د سیمه نشوي ان شاء الله غلط به مني ویل خو قندار خلک به بیرونو زی بندارونه کوي کنه دا غر کم دا غسې ورور خو ماشا الله کده غرو خلک یو مینه راکې زیاته ده همدا څه ده کنه کم مینه راکې زیاته نه پدیش په باندې بدام ماشوم اوس راتله دی ډېرې ته څنګه برت لالا وخت دې خپل دی ته کاشکا وخه چاکه ورته وایزه چې وخته د خپل دي دوستانو سندره مو مورده وخت هم را سره شته خو زه یو کار به بل مکو د خلکو خبره به مو روزي او لاند شانت وقفه ته او د وقفه نه بعد بیر تر اگرزو ټنګ ټکورم د سیمس روان دي حیات الله خان څخه به ان شاء الله سندره اوري ملګرو سبا د خمنو لار بند سوځي ਉਹ
ملګرو به هم په خیر راغلی زمنګ ډیرې ته سنگم چوک تل د مشرقي د سیمه او د قندهار د سیمه موږ سره خسته خسته سندرغاړي راغلی ول ډیره زیات مزه وکړه واقعت د غديري خو ډیر زیات خوند وکړه هغه بل خصوص حیات خان خو د سیو سندري ویلې عبد الخالق او د هغه زی مشهور هغه شاعرانو سندري ویلې چې موږ ټول زیات خوشاله کړو او خو خدای دې وکړي چې تاسو ته هم خپل کورونه کې ته خوند اغشتوي زمنګ ډيري وخت پم دغه ځای ته پای ته رسیدي او بل ډيري پور چې زستا سپدرانه چوپړ کې ازريګم تاسو نوم ډيري زیات مننه پسون جانا قربان شم تاسو نه هم مننه چې منګم را دعوت کړو د جوګمو غړو چې ډيري خبرونه ترې شو حدنان جانا ډيري زیات مننه ل تنه هم مننه صافي سیب او د المر ټلویزیون د مشرتابه نه هم مننه چې تاسو یو بیړنۍ پروګرام او کلیوالي پروګرام په مخه چولې ده
چې دا تراپونه شوقین رونه یا کومرک سندرغاړي دي هغه دلته دعوت کوي او هغه په خپل مینوالو ته د لمر د ټلویزیون په سکرین په لاره داغه سیرخ یو داغه واس پوري دي تاسو نه هم مننه د لمر ټلویزیون مشرتابه نه وفا صاحب تاسو نه مننه چې راغلی مننه صافی صاحب زنور سنو وایم لن غوندې او شیر وایم مهرباني وی ولس جانان کنو د ټولو ولس جانان بشي اها کلک پخپل ازما کو درې د اسمان بشي په ویړه خې چا کې جهان مننه او د دې یو کې چې دغه په دغه قیمتي وخت کې مونږ ته دغه یو سات راکړې وی ټولو نه یو جهان مننه والسلام د رستا سو خپل د ر د هر کله را شي استا سوراتک زمون په لیمو ده او خدای مو بیا را ولا بیا را ولا استا ست د دروازې خلاصې دوستانو هم دغه سندره سره زمونږ د خبرونه وخت پات رسیدو په دې سندره کې خاصه ټپیم دی او شروع بل خیر د عدنان صاحب نه کو عدنان صاحب هم په ژپوري اواز خان ده زو د عدنان صاحب سره پاتې کیګم د سندره نه بعد به زمونږ استاد خدای پامانی هر چیرته چا سه خوشاله او سوکاله آباد اوسېږي د الله پامان لت صح كل دي سرگي ليلي يدا تور باند دي پي ولاد دي درگي درگي ليلي لت صح كل دي سرگي ورکما
دی جان صاحب میں امداس کندی چت منی وی وکلے وطن میں ڈیر یادی کی اٹھ کٹ میں کڑے لیلا جاس کے بدر زم اٹھ کٹ میں کڑے لیلا جاس کے بدر زم ਸਮੜ ਬਸ਼ਮ ਯਾਰ ਯਾਰ